د تمیم د خوښې رنګونه شین او زرغون دي. هغه یو شین جاکټ لري، یو زرغون جاکټ لري، یو شنه خولۍ لري، یو زرغون د غاړې دستمال لري، یو شین پتلون لري او یو زرغون پتلون لري. تمیم په تصادفي ډول له دغه جامو څخه یو ټاکي. فرض کړئ چې هغه پیښه ده چې تمیم پکې د شین رنګ جامو څخه یو ټاکي، او بي هغه پیښه ده چې تمیم پکې یو جاکټ ټاکي. لاندې کومې جملې سمې دي؟ ټول سم ځوابونه په نښه کړئ. نو مخکې له دې چې ځوابونو ته راشو، نو ګورو چې په دې کې د A احتمال دی، د B د پیښې احتمال دی، همدارنګه A احتمال په دې شرط چې B پیښ شوی وي، یا د B احتمال په دې شرط چې A پیښ شوی وي، همدارنګه د A او B احتمال دی. نو راځو لومړی دغه احتمالات چې څومره دي دا ټول محاسبه کوو. لومړی راځو د A پیښې احتمال محاسبه کوو، یعنی هغه پیښه چې هغه پکې د شین رنګ جامو څخه یو وټاکي، یعنی داسې یو جامه ټاکي چې د هغې رنګ شین وي. نو راځو ګورو چې دلته ټولې څومره د مساوي امکان پیښې دي په دې کې. نو دلته ګورو چې 1 2 3 4 5 او دا شپږ، ټولې شپږ جامې دي ورسره. دې کې به یوه ټاکي، نو لیکو چې شپږ، او له دې څخه څو شرط پوره کوي؟ A کې څه شی دی چې د شین رنګ یوه جامه وټاکي، نو 1 2 او دا 3، نو ټولې 3 پیښې دا شرط پوره کوي. نو دا احتمال مساوي شو 1/2 سره. را به شو د B احتمال به وګورو. B هغه پیښه ده چې تمیم پکې یو جاکټ ټاکي. نو یو ځل بیا موږ سره د مساوي احتمال پیښې شپږ دي، ځکه ټولې شپږ قسمه جامې دي ورسره، او د دې څخه څو جاکټ دي؟ راځو ګورو، یو جاکټ دلته دی، یو جاکټ دلته دی، او داسې ښکاري چې نور نشته. نو دوه پیښې چې دي هغه زموږ شرط پوره کوي. نو دا به مساوي شي د B پیښې احتمال مساوي دی 2/6، کوم چې مساوي کېږي له 1/3 سره. اوس راځو دا احتمال لاسته راوړو چې د A احتمال څومره دی په داسې شرط چې B پیښ شوی وي. نو را به شو به لیکو چې د A احتمال په دې شرط چې B پیښ شوی وي. نو دې معنا ده چې د دې احتمال څومره دی چې هغه به یو شین رنګ جامه راخستی وي، په دې شرط چې کومه جامه چې هغه راخستی ده هغه څه وي؟ هغه یو جاکټ وي. نو دې سره زموږ د سیمپل سایز چې دی هغه راښکته کېږي شپږو نه څو ته؟ 2 ته، ځکه یوازې 2 جاکټه دي، نور جاکټونه نشته دي. نو په دې شرط چې جاکټ راخستی وي، د دې احتمال څومره دی چې دا به شین رنګ جاکټ وي؟ نو 2 کې یو دانه دی، نو لیکو چې دا مساوي کېږي، دا به شي 1/2. نو 1/2 د دې احتمال دی چې هغه به شین رنګ جامه راخستی وي، په دې شرط چې راخستل شوي جامه یې څه شوي؟ جاکټ وي، ځکه چې دلته موږ سره یوازې 2 جاکټونه دي. اوس راځو د B احتمال ګورو په دې شرط چې A پیښ شوی وي. نو لیکو چې د B احتمال په دې شرط چې A مخکې نه پیښ شوی وي. نو معنا دا چې که چیرې داسې فرض کړو چې موږ یو شین رنګ جامه راخستې ده، یعنی دام راخستې، دام راخستې او دام راخستې، دا درې رنګه، دا درې شین رنګ جامې هم راخستې. نو د دې احتمال پکې څومره دی چې دا به څه شی وي؟ دا به یو جاکټ وي. نو موږ سره 3 د مساوي امکان پیښې دي، نو لیکو چې 3 او یو پکې شرط پوره کوي چې هغه به جاکټ وي. نو د B احتمال په دې شرط چې A مخکې نه پیښ شوی وي، دا مساوي دی 1/3 سره. پای کې راځو د A او B احتمال ګورو. دلته لیکو چې د A او B احتمال، نو د دې څه معنا ده؟ د دې دا معنا ده چې موږ شی راواخلو، یو شین جاکټ راواخلو. نو دلته موږ سره شپږ د مساوي امکان پیښې دي، او یو پکې زموږ شرط پوره کوي. نو لیکو چې دا مساوي کېږي 1/6 سره. د احتمال 1/6 دی. اوس چې دا ټول احتمالات موږ پیدا کړو، راځو دې پوښتنو ته دا ځوابونه ګورو چې کوم یو سم دی. دلته وایي چې د A احتمال په دې شرط چې B پیښ شوی مساوي دی له A سره، او دا سم دی. دلته د A احتمال په دې شرط چې B پیښ شوی 1/2 دی، همدارنګه د A احتمال هم 1/2 دی. دا جواب سم دی. دا عبارت یې هم ولولو. دا وایي چې دا احتمال چې تمیم شین رنګ جامه وټاکي په دې شرط چې هغه جاکټ ټاکلی وي مساوي دی له دې احتمال سره چې هغه شین رنګ جامه وټاکي. بالکل همدا خبره ده. دلته په ریاضیکي اصطلاح لیکل شوی، دلته په عبارت لیکل شوی، نو دا ځواب په نښه شو.
دلته راځو د بي احتمال په دې شرط چې A پیښ شوی مساوي دی د B له احتمال سره. دلته دا هم صحیح ده. د B احتمال په دې شرط چې A پیښ شوی 1/3 دی او همدارنګه د B احتمال خپله 1/3 دی. یعنی دا احتمال چې تمیم یو جاکټ وټاکي په دې شرط چې هغه شین رنګ جامه ټاکلې وي مساوي دی له دې احتمال سره چې هغه یو جاکټ وټاکي. بالکل همداسې ده. دا هم په نښه شو. دلته وایي د A او B پیښې خپلواکي دي. نو خپلواکي پیښې کومې دي؟ راځو دا په ریاضیکي اصطلاح باندې یا په ریاضیکي عبارت باندې لیکو. موږ وایو چې که چیرې د A احتمال په دې شرط چې B پیښ شوی وي دا مساوي وي له د A احتمال سره، نو A او B دلته خپلو کې سره څه دي؟ خپلواک دي. نو کله چې دا مساوات سم وي نو دلته بیا د B واقع کېدل په A باندې کوم اغېزه نه لري. دا بیا سره دلته څنګه دي؟ خپلواکي دي. A او B پیښې یو بل نه خپلواکي دي ځکه چې د B واقع کېدل یا نه واقع کېدل په دې کې هیڅ اغېز نه لري. په ورته ډول د B احتمال په دې شرط چې A پیښ شوی وي دا مساوي دی د B احتمال سره. یو ځل بیا A که واقع شي که واقع نشي په دې احتمال باندې کوم تاثیر نه لري ځکه چې په دې پیښه باندې کوم تاثیر نه لري ځکه چې دواړه سره بیا هم دا مساوات مساوي دي. نو د A پیښېدل یا نه پیښېدل په دې باندې اغېزه نه غورځوي. همدارنګه که داسې ولرو چې د A او B احتمال دا مساوي وي له څه سره؟ دا مساوي وي د A احتمال ضرب د B احتمال سره. نو بیا په داسې حالت کې هم د A او B پیښې دواړه یو بل څخه مستقلې یا خپلواکي دي ځکه چې دلته ګورو د A او B احتمال چې دی 1/6 دی. همدارنګه د A احتمال 1/2 ضرب د B احتمال 1/3 هغه هم بیرته مساوي کېږي 1/6 سره. دا ټولې معادلې جملې دي. نو وایي چې دغه جمله چې ده دا هم سمه ده. د A او B پیښو پایلې په یو بل پورې تړلې دي؟ نه، ځکه چې دلته موږ وایو دا خپلواکي دي نو دا سمه جمله نه ده. دلته وایي د A او B احتمال مساوي دی د A احتمال ضرب د B احتمال. بالکل دا مساوي دی 1/6 سره او 1/2 ضرب د 1/3 دا هم مساوي کېږي 1/6 سره. یعنی دا احتمال چې تمیم به یو شین رنګ جامه ټاکي چې هغه به یو جاکټ وي مساوي دی له دې احتمال سره چې تمیم یو شین رنګ جامه ټاکي ضرب د دې احتمال چې دې احتمال سره چې هغه به یو جاکټ ټاکي. نو دا جمله هم سمه ده. دا هم په نښه کوو. نو څلور واړه جملې سمې وي، یو پکې ناسمه وه.